السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہر کلے وای اندر تا دا ٹک ٹاک ریئیکشن پارٹ 13 کی تاس وای چې دا لپسٹک ته کسدی نه دی دا سیچوریشن وای مجبوری دی لگولې م دی او چې کم کوم بینو را کوالټی اف وادي خو کیږي نو ټک ټاک پارت 13 میرا وړه ډېر مزیدار دی لښ وګد دی خو ډېر مزیدار دی اخر پر ګوري مې سکوي زکه ما چې بیا وای چې اوف دا شی خو موږ نو ولیدلې موږ تاسو ته ډېر چون چون کې مواد را وړه تاسو میخې دی نو ویډیو به اخر پر ګوري پروڈیوسر صاحب ولاګه و ویډیو او کې موږ سره ویډیو راغله یو بل خبره کومه خلک ماته وی چې یا لکه ته روستینګ خنه کې دا روستینګ نه دی دا ریاکشن دی روستینګ هغه چې ته په بل خو دا زبردست یاري پیو کې او بیغي ولا سپک سپور جواب ورکي یا خر روست کې دا سی اوس وځي کنه خسته جواب ورکي روستینګ او ریاکشن کې فرق دی ریاکشن کې صرف ګور او خاندو بس ته کې یو نیم خبره پکې شي روستینګ موږ نه کو موږ ریاکشن کو تمره وزګار نه صحیح ده نو دا ریاکشن دی روستینګ او ریاکشن کې فرق کې ویډیو انجوای کړئ لکه دې سکه یې ماشوم دې یاره بچپن کو مونږ تیر کړه خو دومره خو مونږ له آرټ نه راځو کنه اسې ګډي وډي لګیریم کړي دې خو دا ظالم آرٹسٹ تھے یار خلوان انڈا پا سو دیوا دانا انڈا پا پنزل اس پیدا مڑے اما خاما خیا پلا اس پیور کی ویل دونگا ظالم ہے اخر چھر کا کنی دا السلام علیکم وعلیکم سلام سب اور غواری رورات یره جی دا آواز جو لگ رسلو رازی جی زانن پختنو ته یو پیغام ور کوم جی جی وس راغه خبره کو او هغه پیغام زما دا پیغام لازم نن شیر کی خا خا دا وګور زما دی لاس تو ګوري دا پیغام لازم شیر کی اول درته ما دا میم زنه جوړم دا وګوره خلکو لوګو پیدا کول دی غه جوړي مونږ پیری اکشن ګدا ته نه ماته چې لکه دا ته دی پتی ولی جوړي دی پتی نه بس ویډیو دی مکس اچار دی راغله دی بس چوری ګوري سره زان نغه ما جوړوي کنه مچر ته ویډیو نه دی ویل چې زما دا ویډیو شیر کړي الګ سپین خان تواز کا ما ته وخه یا کتا نه کتا ما ته وخه کتا یا کتا ما ته دا وخه یا کتا وی خیر وته سوشل میډیا باندې وتا سو ګوري کنه سړی ځان له پیج روخ کړي پیج جوړ کړي دی یا یوټیوب چینل کې لاو کړي دی او دا په دغه چینل او په دغه فیسبوک پیج باندې چې کوم دی نو د خپل خوخ یا ورکه او بس زمونږ پښتانه چې کوم دی هغه غوښمي سپورټ کوي کدا یو بد سړی د یو دیس سړی موږ سپورټ کوو چې هغه مخکې زمونږ د پښتنو لپاره د بدنامۍ سبب ګرځي نو ته دا ګوره چې دې له لایک تاور کړی دی دې ته کمنټس تا کړی دی له شیر تاور کړی دی ٹھیک شو چرته خنه خه کنټینټ اپلوډ شوی هغه څوک نه شیر کوي جی جی اسلامي خبره شوی صحیح ده درس او تدریس شوی نو هغه څوک نه شیر کوي اوس پښتانه موږ څه شیر کوو واه کاسین واه کاسین میمران سره بیخی نه کیدا او ورثور ظالم میمی جوړ کړي وي کیدا یار سره پروف سره خو دري دي نور احساس حرکو مسړي کته لکه ماته اکثر خلکو ته مایک نه والے رو رو زخه خو یو ټالنټډ پرسنالټي یم پاسا مالا پاسا چوپا کته اوس اور ابھی تو رکو کلائمیکس سبھی باقی دا حریم شاہ چکم دے زما سر نازیبہ ویڈیو گانی دی نہیں میں نہیں مانتا ماتا میسج وکتی در سے آنے کم رولے گا رولے گا رولے گا رولے گا پا قربانی رولے گا خواہ
اوس خدا کنٹینٹ صحیح دے کنا نہ موضوع خو صحیح دے کنا بالکل ٹھیک تے نو شیر ہے کنا یہ تب وہ جی ٹوم بم ہر ایڈیٹر چکن پر غلط سطح باندھی ایڈیٹنگ کی دا جہنمی دا بوڑا تا سخکاری دے دی چکم آڈیو دا کنا کا پتا سو ڈیر استعمال کری گانا پتا سڑے تا سو نو لی دے دا ریل ویڈیو میں پیدا کرے وہ گورا کنا شخ شخ دا پنجڑ پنج دا پنجڑ چوڑ بندوکڑی چا بابا شخ شخ دا پنجڑو پنج دا پنجڑو پنج دا پنجڑو پنج دا پنجڑو پنج دا پنجڑو شخ شخ دا پنجڑو پنج دا پنجڑ چوڑ بندوکڑی چا یا تنو کی نے پتی لایا شوشڑک دی گولی کھایا مارو دی روزی آیا گھر آ وڑا سپاہیا نو دش بڑ دا پوتا دا چې کوم دا کوهارت سرګول دی کنه دا عمران خان دور ویډیو دی کنه نو دې ته خلک وی چې یار ته ټیکس په خامه خا ورکې کنه مطلب چې سمره ټیکسونه وغیره دی او تاسو وګوره کوي شي ټیکس ما نشته چې نشته جیل دی زیدا خوده او کی کنه چې جیل نه کنه چې پانسی او ټیکس نه ور کوم ما پانسی گاډی گاډ کړای دا کوم زنا مې کړای دا چا نه مې غوسته دا چا خزه مې کیا لور روڑے دا ماتا کیا خور روڑے دا ماتا کیا وندیر ماتا روڑے دا کیا ماتا خزر روڑے دا کسی روڑے دا کسی ٹیکس کسی ٹیکس کیا خزر میں نیولے دا عمران خان کو یار ساڑے با ٹیکس ویر کرے نو ویر کام سو ٹیکس غریب سڑی ٹیکس نیستا نو لیرے مڑا قسم دے ماں با دے دے کے ویسی وی چڑی تو بہو گورے او نہ میں بتاوی قبرونا تا ڈکڑی تا تا سو کو ٹولے غوری جا سو دی دا بس لکشن اب نارمل چ سم ورت وای کر ٹیکس بیک نشتے ماں با دے دے کے قسم تے اوشتی تب گورے چاری سب جونا دا خو یا مشوم و دولہ کی ساتھ کنا وی لگا نو قدر منو چې د سولو سکالو عادل واده دي ولې ستابه کی سګار دی ولې او دا وخت چې هغه مرګري چې د ودونو عمر برابر دي لکه زه او دا نا ویلا ما خو کنه لیدل نو چې هغه عادل تو ګوري واچ واچ کله زما وسو پر ګر دی د روزي نمخ کیو شیم خدا او هغه عادل تو ګوري والله پزان برا کی دي بس بس خوبا دا دا لا کار دینو بس پدی عمر کې دلا لا پکنا یو ورکړه خرید دا نه پد پترخ کی وای دا کوم مساله ده ما ورو نو دې دا نه مو کچا کچا مو شو مولو ودنه دا نه وی کار نه ډیر ګران بنی دا خو ناراضی من سیب ته پد دا کما اجي سیب یو خبر کوم اے سب ول غوړي ا تاریخ سیب تاسو ته وجو غوړم اوکي دا خو ماشوم دی او پیګینا د د سپت او د چته وګشي او نا ویل ورشي شوته تروري ولاو گیما اوکي شي بختري په دې کې لسی شي بختار استاد وشتو د برا خو یا را راغل بويز افټر سټډینګ پاک سټډي فور 10 منټس اوکي باسي بھیا انڈیا ختم انڈیا والے لگڑی ریم ما وتا مخا مخ کئی وای پد گولے یم اثر نہ کئی مال بتو پا گوری تو پم کار نہ کئی غم کار نہ کئی وای دا سی دشا کرے چ پار دا ورخی جی جرنل سیف دی انڈیا کا چن جانے پر جنن مبیک کھا جرنل پر توئی استان مریخ تو خط سبا چ روجا رازی او پس پوگمے تر پال را کاش کلا تب اختار سنگ کے چې هندوستان بر میاشتې ته ورسېدو که نه وای کالټې تر پال راواچو نو ته به اختر څنګه خیوا جان ډي ته کو خیوا جان تاسو به یې پېژنو ډېر ډېر نه پېژنو که حرامیتوب دې وکړو نو خبر درته نه خاصوي که حرامیتوب دې وکړو خبر درته نه دلته غلی ورته کا ماشوم گنانگار سمرا
ارے کس طرح پرسنٹیج دے 99% گنہگار 99% گناہ گنہگار تے اکو وکنا بس پری دا وکنا ارے کتا سن بل سڑے پیدا کرے دا واور تاس تب یاد چھی ڈگری بوست سکے دا زپلار لا ڈائریکٹ کلاس کے ورکوما ہاں بنا دے دو بس روٹی موٹی بس رکھو اور چیز کنہیا موت کا پیسہ نہیں ہے نو شادی سے کیا پیسہ ہے جی میرا روان دے دو ادب ہم سے غم کول پکاری ستاسو نہ زیاد زمونگا فیملی بیک گراؤنڈ سٹرونگ ہی پر ہر لحاظ باندے اوکے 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 ستاد پیسو سر کر دیو کو سما دے بیزت ہے سر دے کر دے اول دا جواب رکھا جما جما پیسے ماتا واپس کر دے سما سما تے پھر واپس کرے دی دے ساتھ دی چن کو منت تک کم جما پیسے ماتا واپس کا یو دے جما میں جما پلا رولا ہبش قسم پھو دے بیز کا پروا ساتم او ہوتا تے ویلیو چ پیسے کی ٹائم تک نہیں گلی دی چن جما پیسے ماتا واپس کا منو ساتھ دی چن کو رستہ ہی جت کو نہ ہیلو آواز دی کلیئر نہ نہیں سٹرونگ فیملی بیک گراؤنڈ مدیر اسپتال عملے ناشنا کار کر دے جی جی مریض روخ لاس تے پلستر کر دے بولے مات لاس سے پزائے پاتے کر دے یہ سب کیا دیکھنا پڑ رہا ہے اچھا ہے میں اندھا ہوں اس وجہ سے مار ڈاکٹران تو اوے تے زما خیل لاس درد کبھی زما چ سون زخموں دی وسم درد کئی او زما دا استر کتا سوی نه دا وسم تک سر دا دغد نشوی دا هغه زما د گس لاس نه پلستر چاپی رکھو تاسو زان غیرتیان وای تاسو زان تا نران وای تاسو نه کی رامیان اوکے سلام علیکم صبران دی حدا چو پوتا یاری چی ڈیوٹی واہ اسلو دینا امید لرم پبلک کی تاسو پارٹ 13 خوښ شوی او دا زموږ تر خاصه کلپ زپکه اکثر ډیر ګډ وډ کلپونه د کنه چې مروسته ویډیو کې ماته اکثر ویډیو چې یار په ټیک ټاک کنټروورسیز باندې مکوا مزه چې کلم ویډیوز اوس چې کلم ویډیوز مال راشي ټیک ټاک ولا پروډوسر راکی یا تو کم راکی اول د سیکوینس ورکه ما تیار کما اغي نه بعد بیا ز ګورم داسې چې په دل غوندي نه غتی وباسم کوشش کوم چې خنه خ کونټینټ تاسو له مخه راشي او ساس چې سومرم خ ریسپانس راغله دي اغي د پرا ماسر الفاظ نو سړي ډېر منه چې تاسو دومره خ لایک سبسکرایب او داسې ونه کوي او یو خ سرپرایز او ډېر خسته خبره اغه چې کم دي 100 کی باندې به ان شاء الله کو اغي ته ان شاء الله لک ټایم دومره نه دي یار بزا 70 کی ته نه دي 80 کی 90 کی 100 کی ان شاء الله دا به مشي نو دومره مینه د پرا یو جهان مننه او اخر کې به بیا وایې کا ویډیو لایک کړی نو خامخا ته سره لایک کې ملاوي کې به پارت 14 سره هغه پر خپل ځان ډېر خیال ساتي تخدای پامان